ورتل القرآن ترتيلا او جدا جدا ولا قرآن فجدا جدا واستوسرا يا سفال ولا قرآن فسفال واستوسرا ورتل القرآن ترتيلا دي جملة سرا دي آيات سرا بلك تفسير وكو ده دي مطلب ده القرآن جدا جدا الولا او صفاء الولا ده دي يوسو مطلبونه اولاني مطلب ده دي چه پارامي الولا چه قرآن وينو بتيزه مواه ده بس كسان شروع کی الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اتسه مقابلك نا قرآن برورو وي او سوچ وبکیږي رورو به او سبکه سوچ بکې دا اول د دې مطلب دی ورتل القرآن ترتیلا رورو به الحمد لله رب العالمين ودي وسره دا دي شوي او بل شوي الحمد لله رب العالمين دی شي اسمه کې څه فرق دی دا ولنې چې کوم پارامي وي دی وبکې سوچو کې او د هر ټکی سره د انسان ذهن دی ټکی ته ځي معنی ته ځي هغه ترجمه ته ځي هغه تفسیر ته ځي رسول صلی الله علیه وسلم مبارک ته پوښتنه شو د حفصه رضی الله عنها نه د رسول سم بیبي وی هغه څنګه تلاوت کو ورته وکانه يقرأ بالسوره فيرتلها رسول سم به کله کله سورت شروع کو منځ کې نورو به وي حتى تكون اطول من اطول منها تر دې چې یو صورت په دې قرآن کې دغه صورت نه وګدو خو د دې رورو لستو د لاس د صورت بلغې نه وګد شو په صحیح مسلم کې د حدیث ام سلمہ رضی الله عنها پس کسان رالو د رسول صلی الله علیه وسلم د منځه او د قرات تپوسی وکړو فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا ورسول صلی الله علیه وسلم چې تلاوت کو د واضحه یو ټکی به د رسول صلی تلاوت واضحه امام ترمذی دا روایت راوړی نه اولنې مطلب څه شو قرآن پارام ویل او باقي کې څه کول سوچ کول او دا سوچ کول دا غټه خبره ده ګوره افلا يتدبرون القرآن الله اذا خلق كل بالقرآن کې سوچ نه کوي على قلوبنا اقفالها کنه دي زړه ته تعلیب رتی دا خبره ده بل نه زړه ته تعلیب رتی دا قرآن ګوره دې بار نه دی تعویز کی واچو یې ګاډي په سجبوړي کې ده یا د باز کې څنګه جمعه ترای شي سی پیروالي خوري کې به کې یا باز کې سره شي په قرآن چې ته قرآن پرو دي برابرې صحیح ده دا د دې نه موږ انکار نه وکړي خو ته پوښتنه کوي بلې بوئی نه بلکې تلاوت ولا نه ورځي ډېر افسوس خبره ده وره زمونږ پښتانه سپینګیر شو سپینګیر په قرآن ویل ورګره نه ورشي د باز په زمانه خپش یره دې شي څه بل څه کوي په پښتنو بسریږي نزوس په دې کې څه وایي په دروغ سب شي بده کوم چې نه تاسو ډېر تکړه په قرآن کې الله مونږ ته پوښتنه کوي ته ولې قوم صفات په دروغ وکاو دا خبر زما غلطه ده کې سید جی سپینګیرو لم قرآن نه ورځي سپینګیرو قرآن نه ورځي شپېته کاله او یا کاله په اسلام کې تیر کې قرآن نه ورځي دی الله له څه جواب ورکړي مونږ دا ویل چې قرآن یاد کا مونږ دا ویل چې تفسیر زده کې غټ عالم نه ځان نه جوړ کړو مونږ دا وایو چې تلاوت کولای شي وینه تلاوت یې نشم کولای دی الله له څه جواب ورکړي نو قرآن په آرام ویل او باقي کې سوچ کول دا د آیت اولنی مطلب دی دایم مطلب دی چې هر آیت چې وي نو باقي به ودرېږي ام سلمہ رضی الله عنها وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع قراءته آية آية رسول الله صلى الله عليه وسلم آيات من ودرېدو څنګه الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دي رسول تلاوت دا قرآن نازل شوی باغره عام چې کله دغه امتی تلاوت کې خو غواړي سره د ټول عمر لګي زو ته ناشه چې هغه وایي چې څومره بخو او بیا په دې طریقه باندې ضرور نه هر آیت سره به ودرېږي بل دا چې کم ټکي درخ کودو هغه برکاږي انس رضی الله عنه بس کسان رلو وی د رسول سم تلاوت څنګه هغه ته كانت مده کم ټکي به درخ کودو رسول سم برخ کودو او يبي ثم قرأ بسم الله الرحمن الرحيم
يمد بسم الله ثم الرحمن ثم الرحيم. صحیح بخاری کې دا حدیث څنګه به راکودو؟ بسم الله بسم الله الله به رسول الله جراح کوله. الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم لا یا به یې جراح کوله. نو قرآن چې وین کم حرف دي سي چې راکودو الته راکایي. ورتل القرآن ترتیلا کې دنه دام دی چې आवाज به خوږ راوباسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ليس منا من لم يتغن بالقرآن. په صحیح بخاری کې دا حدیث یا هغه سړی په من کې نه دی چې په قرآن باندې خپل आवाज نه خوږوي. قرآن په خوږ आवाज کې د خوږ आवाज ځان له اثري او چې ساده وي د دې اثر نه دومره که په خپل نه سړی وي او قبل څوک یې اوري. زه به تاسو د مثال لپاره یو آیت ووایم ساده आवाज کې خوږ आवाज کې تاسو په خپل په تور یې څه فرق پکې اواز کې څه فرق پکې نشته. قرآن ویل غواړي كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. ده بس هذا واش كما هو سيدتي تلفظ سيو نور تلاوت برابرو خدري خوغ وزان لا شريك. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. دا سره ته کوزیږي دنه ولا لازم چې خو غوډ انسان سره ته کوي قرآن به سره کې غونه به ذکر اذا تليت عليهم آياته زادتهم ايمانا. د دې تلاوت سره ایمان ډیری. خاصه مولوی صاحب سره نه چې مولوی صاحب وایي الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة. حدیث سره ایمان دی ایمان دې کم نشي نه زیاتېدل ابري زیاتېدو ته وړه فلاني امام دې تکړه دی شکل تراوی شل رکعات چې نه په لس منټه کې کوي. ندی تلاوت سره بستا چې سب پتا باندې اثر وشي سبا د قرآن سره شوق پیدا شي. نیو مطلب دا دی چې اواز به خوږې به د قرآن باندې او دا اوس د فایدې لپاره ساتي چې غلو به پکې نه کوي. غلو څه مطلب دی؟ لکه نن سبا چې د قاریان کم کې خاص کر د مصر د قاریان دي بیا زمونږ د قاریانو کې بس د هغوی په لار روان دي دي ته غلو وایي. امام ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب اغاثة اللهفان کې وایي د باز به داسې تلاوت کوي چې د مرۍ د رګونه به یې راوپړسي او د سترګې به یې راوځي او د مخ به یې سور شي او ته به یې چې د الټې کوي. دا خو یې طریقه نه ده. تاسو بدې کې د مصر قاریان او داسې ورسره رقیږي او دا کي او داسې وایي په یو ساه کې سوره فاتحه ووایي. موږ د رسول صلی طریقه ذکر کړه چې هغه هر آیت ودرېدو نو داس دا چې په یو ساه کې سوره فاتحه ووایي داسې کمال وکړو. هېڅ کمال یې نه دی کړی. نو دا غلو ده په قرآن کې. دا چې ځان یې سور کړی او شین کړی او په یو غوږ یې چې لاس یې ښودی بیا دا لاس داسې مخې ته کوي او شاته کوي چې اواز پکې بدلېږي را بدلېږي او دغه کس پسې ورشي چې ډېر خوږ قرآن وایي عقیدې ته بوځي عقیده ورته نه معلوم. عمل خو ښکاري اکثر پکې داسې به ویني چې ګیره او برید دواړه یې نه وي دی عملي او دغه یو قاري نه پکې تپوس کوو ستا د اواز ډېر ښکلی دا ولې نه هغه مصری قاري و نو هغه وایي چې الله دې وي دغه ډمې نوم نالمه وی الله دې هغه فلاني ډمه وبخي زما د هغې سندرې ډېرې خوښوي. هغه سندرې به اورېدي ما نه د هغې سره زما هغه اواز هغه به چې مصدر شو زه به هغه طرز مایل کېږم. دا خو د ده په قرآن که دی په یو ساه کې د ټول قرآن ختم کړي څه مطلب عمل پکار دی. نو په دې کې به غلو نه کوې. دا نن سبا چې کوم تجوید ویلی کېږي تجوید دا لازم نه دی خو دا ښه طریقه ده. دا ښه طریقه ده. په دې کې غلو کول چې دا به لازم دي شي کو دا بله نه اصل مطلب څه دی؟ الفاظ صحیح راوباسه قرآن په ارام وایه په خوږ اواز سره وایه ځان به پوه کوه او بس خبره ختمه شوه. نو دا نن سبا چې کومه خبره راوړي دا غلو ده. یو حدیث کې راځي امام حاکم راوړی دی او په نورو کتابونو کې هم شته چې
چې د قیامت ته نږدې کېدو یو نښه دا ده چې علما به کم شي او قاریان به ډېر شي. یو حدیث کې دا راځي چې د قیامت یو نښه دا ده چې قاریان به ډېر شي او تنطع به کوي، غلو به کوي د قرآن په لوستو کې، او عمل والا به نه وي. رسول صلی الله علیه وسلم د مرۍ نه که د قرآن نه کوزي. زموږ دې وخت وګوره علما کم شوي. په روایت کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي داسې وخت به راشي چې خطیبان به ډېر شي، خو علما او عاملان خلک دا به کم شي. نن سبا فن خطابت ډېرو خلکو ته معلوم دی، خو علم او عمل دا به نن سبا تا ته به ډېر کم ځایونو کې ښکاره کېږي. نه صرف دا مقصد نه چې ما قرآن یاد کړ خبره ختمه شوه، او بیا زه د عبدالباسط په آواز کې یم، یا زه د منشاوي په آواز کې یم، یا زه د حسري په آواز کې لګیا یم. صرف دا نه ده، په دې باندې عمل پکار دی. یو سړی د آواز یې خوږ نه دی، په قرآن عمل کوي، دا ډېر اوچت انسان دی. د هغه نه ډېر اوچت دی چې په خوږ آواز کوي خو عمل یې پرې نشته. الله دې موږ له په دې قرآن باندې عمل کولو توفیق راکړي.